السلام علیکم او ستړی مشه د دیوا قدرمنو لیدونکو واشنگتن ډي سي نه زه وکیل خان یم او دا د دیوا ستوري خبرونه ده. نن په دې خبرونه کې تاسو بوزو پېښور ته چېرته نه چې را سره په دې خبرونه په دې مرکه کې ملګري کېږي ظفر خان ظفر صاحب. ظفر خان ظفر صاحب شاعر دی، لیکوال دی، مزاحیه شاعري کوي او تل یې پښتانه خندولي دي د خپلې شاعرۍ د لارې، د خپلو ټوکو د لارې. او دا وخت راسه سکایپ پر دیګه خبرونه کې ملمشه هم ده. ظفر خان ظفر صاحب په خیر راغله، ستړی مشه. السلام علیکم صاحب، طبیعت هم خیر؟ خیر ده. تاسو څنګه ظفر خان صاحب، جون څنګه روان ده؟ تاسو څنګه؟ بس وخت تیرو یاره، چې خبر سره لګوم سره کاوه صحیح ده. بس دا مطلب دا ده چې ژوند دی چې سره لکی کنه او دا خبره ساخلن بس دا او دا د خوشاله خبره ده. که څنګه جدام شته دی که نه؟ نو دا دا خبره خو بالکل ټیک ده. څنګه ژوند څنګه روان دی؟ کیسې څنګه روان دي؟ څه نوي تازه دي؟ ظفر خان ظفر صاحب ډېر مصروف هم وینو نن سبا، په مشاعرو کې، پروګرامونو کې. ظفر خان ظفر صاحب ډېر مصروف هم وینو نن سبا په نامه پیدا کول خو ډېر ګران کار دی. جی او بیا هغه اعزاز ګټل بیا مسان دي، اعزاز برقرار ساتل ډېر ګران کار دی. یس بالکل. ها دا چې کله نامه پیدا شي نو ته بیا خلک تا کار ته نه پرېږدي. او کله به فنکشن ته ځي او کله به دا کې کله به دا کې مونږ لیکل لیکل وکړو او که مونږ فنکشنونه اټینډ کړو. دا د بل سړي کار دی، ویل د بل سړي کار دی، لیکل د بل سړي کار دی. دا ټول یو کس دا کوي نو ټو این ون دا بیا نه کېږي. دې دپاره خلک کار نه وباسي. او بس زه پوهېږم چې زه لیکل وکړم دې وخت کې، ما لیکل د څوک پرېږدي زما دا وینا به نور خلک هم زما نه خوښ وکړي. خو دا لیکل چې زه کم کول غواړم او کم کولی شم نو کېدای شي داسې کیس وکړي. سمونه کې خبرې اترې کوم تاسو په لیک باندې هم چې سمره لیکوم کړه ده، سمره شیرونه دي. خو زه غواړم چې لومبه د نسور زموږ وردون کې هم ناس ډېر غوښتنې، ډېر سلامونه، ډېر نه کې هیل تاسو د پاره ډېر احترامات را روان دي. او غواړم به په مینز مینز کې باندې تاسو نه هم کوم او دا وخت تاسو نه بسو ورو صبر اتا اوره. زه مخکې دی وخت کې دی مشهور شیرونه د درې چدي کې زبانه ته ویم دا دازړه مې غواړي چې لتا سره واده وکم. دازړه مې غواړي چې لتا سره واده وکم خو زما ښځه خفه کېږي نو زه څه وکم؟ دازړه مې غواړي چې لتا سره واده وکم خو زما ښځه خفه کېږي نو زه څه وکم؟ هغه یوې ځان نه سم مېړه جوړ کړی نو څه کوې؟ یو مېړه د پاسه بل مېړه وکم. و د دې ځکه ظفر خان ظفر صاحب دا تاسو په ټوکو ټوکو کې وایي خو دا ولې دا ولې دا چې کم دی نو د ښځې زړه هم چا تپوس کړی چې هغې نه هم تپوس وکړی شي که نه چې هغې باندې څه تېرېږي که څنګه؟ نو هغه صحیح ده، هغه موږ محسوسو که نه. نو ځکه خو شاعران خو چې څه وایي نو هغه خو هغه محسوسوي نو هغه لیکي که نه؟ صحیح صحیح. کله راهسې لیک کوې دا مزاحیه شاعري ده؟ کله راهسې کوې د ټوکو ډکه د خندا ډکه؟ چې ما په اول سنجیده شاعري کوله. اول مې سنجیده شاعري څه کوله چې په وړوکوالي باندې باندې سیټ کړل نو مور به مې خدای وي پکې ویل دا شاعران به د ژبې نه لوړندېږي. لا ولې هغې د ژبې پس لوړندېږي؟ هغه به مسته لیکل. خو بهرحال هغه وخت تېر شو. بیا ما یو ځل اکسیډنټ وکړو. اکسیډنټ کې چې زه هسپتال ته لاړم نو هسپتال کې د انسان دا زړه ډېر نرم شوی وي. ماله به خلک تپوس ده نو ما به ورته یا څه خبره وکړه نو هغې به ما ته ویل چې دا خو تا شعر وي. زه به ځان نه پوهېدم چې دا ما زه شعر ویم. خو ما بیا یو بل کس ته وویلي چې زه څه چا سره خبرې کوم تا هغه لیکه. هغه وخت کې دا ټیپ سیستم نه و که نه؟ نو هغه به هغه لیکل. بیا چې به کله څوک داسې پوه سړی راغلو نو په ورته لیکل وښوده نو هغې به ویلې چې دا خو ستا شعر نه دی. نو زه به ډېر خوشحاله شوم. یو به ورته شریف ویلو زما خبرې ته او بل به ویلي چې دا ستا نه دی. نو ما ویلي دا ښه دی ځکه دی وي چې ستا نه دی. لاس پورې کوو. بس بیا مې لیکل شروع کړو 1900
دریسی کی دا واردان شوی او په 85 کې بل بیا ما شاعری شروع کړې و 15 سوا 15 مدیا یم ها او هغه ما ټی وی د پاره یا ریډیو د پاره غزل لیکل او هغه باغی ویل ها یا یو راپ کی داس یو دوه کی داس یو شوی شاعری کی ما سنجیده لیکل کول هغه خلکو ته لای کول هغه زما کتاب او چاپ کې ستوري زما جانان ته ولې کول ها او مسله دا شو چې ما خلک ویل چې یار دې خپه کی لکه مازبین غزل باش زما غزل وین ز ورته ناس کو ما د خلکو هغه بزه باندې ما د خلکو مخون د غته چې دی په وخت ته سورات یا وی دې خپه ویا ها ما روس پروګرام چې ختم شو ما د وین څه پوس کو آی کې مرمر ناس ته سړو نه علاوه ها ټول ته مو ویل چې څه مې سوس خو دا څه چل نه تاسو ولې خپه یې څه څه مسله وی یې ویل ولا کې څه مسله ته وی دې خپه وینا ها زما غږ درځي تاسو ته ها نو دا خو دغه کیسې شوې ډېر ډېر مینه وال لري ظفر خان ظفر صاحب تاسو هم ویلي چې لیک د یو کس کار او دغه شانتې بیا ویل د بل کس کار ځکه دا تپوس دي ځکه وکړمه چې ډېر مینه وال هم دي نو ژوند هم اسان شوی دی که ګران شوی دی مطلب ګرځېدو کې حرکت کې تر تګ راتګ کې هغه څنګه دا دا زه ووایه مونږ اورېدونکو لیدونکو ته هم ووایه خپلو مینه والو ته ووایه نو مشکل دا چې موږ پاس ته ګرځېدلو زه به د کرنده صاحب په ټولنه کې به موږ هغه زم استاد ښه نو زه به د ټکر کې کېناستم لکه کلاس کې چې نالی که ماشوم اخیر کې کېني هغه د دې لپاره کېږي چې استاد را نه څه پوښتنې کوي زه غواړم جواب نه شم ورکولی ښه زه د دې لپاره وروسته نه کېناستم زه به د دې لپاره وروسته کېناستم زما په مخ کې د حرکات سپنه داسې څه کوي یا څه وایي نو چې دا هغه لیکه به دا سر پټ پټ دوران واحد مزار ته علاوه بل څه تفریش یعنې مګه ماته وی ته مخکې سیټ کې ولې نه کیږي ما ورته لیکم اوس تو داسې ګونې ایجاد کول پټ پټ مګه کول دا اوس مخامخ ناس کوم نو زه بیا غلطه ده بیا کار ویل یې راته په ګوډې ته ښه کې مګه بل څه مکاو غا صحیح صحیح او تاسو کوم پیروډیز چې کوي دا کوم ډیر خولې کوي نو دا وخت کې نه پیروډیز نور تاسو کدا څه کوم تاسو ته یاد وي خپل خپل چې کوم تاسو جوړه کړی وي یو پیرو دی وځه پیش کوم دا سندره وو په خوا چې مکه وي مانه تاسو نه ها کله ناس په आवाज باندې وو زمانه را په خو نو ما ویل نو دې باندې پیرو دی کوم نو هغه پیرو دی تاسو خدمت کې پیش کوم مانه نه وي ما ته مې سي جنا بیا اخذ کوي زم ما سره جنگونه مکه وي مې سي جنا مکوی ما ته می سي جنا بیا زما خزه کې زما سره جنگونا مکوی کوی می سي جنا او وی سي مس چې دی راسه او وی سي مس چې دی راسه کو مزي می هند کو رډ هند دی و نی و ما مکوی می سي جنا هلو دل دی شل روپے را لوټ کی اغیر باس کی رانا لڑ لی مینا مکوی میسی جنا اوزے منیشتا دپٹی دلو زے منیشتا چھرنگ راشی روپا دھوٹا او دانگما مکوی میسی جنا چھرنگ در کبلا دیئے اس کو چھرنگ در کبلا دیئے اس کو مارل کل پانا دی دلو ملگری یما
Sin hablar a las Yo lasigan, veo al la tiempo que mona está pasando, partida pero no me pasa cabirana, nada. ninguna mocuy me si yuna. Okay. Oye, chepove brechan de calashi, chepove brechan de calashi, chemigarigis la mitad si da Opa, yo vaya message rari, vaya vaya de message rari, tu tamamos power talar, tu dar tu pie de ma, ma coi me si yuna. Opa, de mobile to de tote ka, de mobile to de tote ka, si de mobile charger de mata pa di shina, ma coi me si yuna. چارجر دا مسئله شته ظفر خان صاحب دا چارجر دا مسئله دا ډیره سنجیده دا نور خبرې دي او دا چارجر دا مسئله ډیره زیاته ده دا را ته وایي ظفر خان صاحب چې خلک د تاسو وایي چې دغه شیرونه تاسو وایي او دغه ټوکو ډاک وایي خلک یې خوښوي ځکه چې مینوال هم ډیر دي خو اسې ځینې خلک در باندې نیوکې هم کوي دا خو نه وایي چې تاسو شاعري چې کوم دنو په پلاني انداز کې وویل یا پلاني انداز کې وویل داسې خو څه کومې خبرې نه وي یره تاسو پروګرام باندې خبر سره مخ کیږو خدای دې چې ما له سونو مینه خل کو راکړه نو بلکې دې سنجیده شاعر ته نو پرې نه کومه ها نيزه کوم دما خو سچ دې موږ داسې چې تر اوسه پورې لا په ریډیو پاکستان او پاکستان ټلویزیون نه کی ها نو مزاح کې کومه ته ډیر دغه پرې وته مخ کې هو خل کو هغه چې خبر هغه ټوګرام په کښې اوس د تصویر په سی اوس هغه خبره پاتمه شو ټیک ټاک ته سره جوړه ټیک ټاک ده نو سوي چاله پلی نه شم نو بس دا ها سیده دا بل ورځ کلي کې یو بل لار ته کور کور لار مې ده زه هغې ته جوړه مالو سره جوړېږه به روډ ته نو څنګه روډ نه اوړېدمه بل کراس مې دغه ځای کښې زه لږه منډه وهم چې خلک موندې وي ها په هغې کښې مې یو موټر و ډېر ښه ګاډی و ورسره د باجوړ کسان هغه یو دم زنانه هغه ته وتلوېدي چې یاره زم هغه ولاړ دی ها هغه چې پرېکړه ګوره پاسه نو درې ګاډي د نور ور وختل درې نو درې سیټه کښې به زه او ځمه وژبل دا څه د څوک په کې خوږ شوي نو نه څوک په کې خوږ نه شو سلو که نه غوړو موړ کښې ګاډی سلو کېږي چې آه هغه یو دم پرېکړه په منځ باندې نو بل ګاډی نور وختل بیا پرې د پاسه بل ور وختل ها نو بیا هلته یو دوکان دی ما خو هغې ته ویلي دا تاسو ته ودرېدل که نه ما بهانه جوړه کړه خپل ځان مې لاس پورې دا وایم سلام کو تا وانه د یونیورسيټي روډ وکړه ها نو زه خپه شوم ما ګاډی چا ته تیز نه دی چلولی وو هغې نه ګاډی مې ډېر تیز و چلولو دا دپاره او هغه ګاډی مې رایسار کړو ورته مې ښه ور نږدې کړو بالکل مې ورسره والو او ما ورته سلوټونه سلامونه وکړو ماسې د دې بال بچ ته معیار خراب دی هغه ډېر خوشحاله خبره باندې بیا بس ما ته نه بیا ټرن واغېست او بس رالم خو د هغه د خوشحالۍ لپاره ما خپل کار کینسل کړو هغه پسې مې ګاډی وغلو صحیح صحیح مطلب دا دی چې تاسو هم د خپلو مینوالو د زړونو خیال ساتئ خبرې ډېرې او راځم ستاسو کتابونو ته هم راځم ستاسو چې کوم کتابونه تاسو وړاندې هم ذکر وکړو د یو کتاب خو غواړم چې اول دنه څه واورم څه به راته اوروئ هغه چې زه وایم چې تاسو په کومه شاعري چې په مزاحیه شاعرۍ کې د کوم شعر یا د کوم دغه ستاسو نه زیاته غوښتنه کوي هغه راته واوروئ چې کوم زیات مشهور دی څه هم تاسو ویلي دي ټول ستاسو دپاره چې کوم دی یو د بل نه ښکلي دي او ټول هم خوښ دي خو بیا هم چې خلکو د نه زیاته غوښتنه کړې وي د هغې یاره خلک خو د دې ډېره زیاته غوښتنه کوي چې تا سره په ور کښې جوړ تازه کښې پاتې شوی دی او زړه مې ستا د کور په دروازه کښې پاتې شوی دی ډېر ښه تا سره تازه کښې پاتې شوی دی او زړه مې ستا د کور په دروازه کښې پاتې شوی دی او نن مې یوه ښکلې جینۍ ولیده چې تله پکښې زړه رانه د صدر په مزده کښې پاتې شوی دی اوس څنګه به د پلار زما رشتې نه کار وکړي ما سره یو ځای پسې روزه کښې پاتې شوی دی ډېر ښه ډېر ښه ډېر دا خلک څه وایي د تا دا دا د منډونه نه کوي د مختلفو شعرونو د مختلفو تاسو چې کوم لیکلي دي یا ویلي دي ته وایي چې پلاني راته ووایه پلاني راته ووایه که نه بس تاسو ورته خپلې خوښې وایه پروګرامونو له چې لاړ شئ نه
دا خلک ډیمانډ کوي نو بیا زه ورته وایم ما خپلې خوښې ته پرې نه بیا خو زه بل بل سره لګیا یم که نه ما دا سره څه چې هغه چیستي به هغه وایم صحیح صحیح او دا خو دغه خبرې شوې او مشاعرو له چې لاړ شي پروګرامونو له چې لاړ شي نو دا سنجیده شاید دا خو لکه دا هر چا کار دیم نه چې هر څوک کول یې نشي چې هر سړی وخاندي د چا په شونډو مسکا راولي خندا راولي وخاندي تاسو څنګه محسوسیږي خپله راته ووایه چې دا خلک وینئ چې ستاسو د شعرونو ته خوشحالیږي او تاسو یې خندوئ تاسو ته څنګه محسوسیږي ستاسو باندې څه تېرېږي دغه راته لږ ووایه خبرې هېرې شي او هغه چې کوم غم کې روان یې هغه تعالی والا شي په مخ رڼا راشي زه زما چې څه کوشش دی چې یاره خلکو ما خو داسې دور کې دا شاعري وکړه چې هغه کې دلته ټولې دماکې به وي درز ګرز به وو د هغې ټول خفه وو بله داسې داسې ګرانیان په مخه کړي وو او ډېرې مسلې خلکو ته وي نو ما په هغه دور کې مزاج برقرار وساتلو او خلک مې خوشحاله کړل د ډیر ما وې د ډیر وخت سره خوشاله دي شو په کله سره ته پاره خپل کله دا ټینشن ختمولې ټینشن ختمولې شه خدای راته وي خلکو ټینشن ختموي او خلک خوشاله ساتي که تاسو د نه داو کوم چې په خپل سمره خوشاله یا په خپل کو دا اوس کو دا ګوزه گزاره کوم دا تاسو ته مخاطب مو په دې نه مخکې چې ما تم دوه تیر کوم هغه باندې په خپګان بلکې زما ژوند ټول د اور اډاک بس ولې سم ځان دې لري بس خو هغه بس راغی نه ځان ختم کو ما خپل ځان خلکو ته وکړ لیکلو ته نو هغه سره کې هیګړې او تنظیم شروع کو نو هغه چې ما خلکو سره هیګړې کول نو هیګړې کې خو ډیره مزه ده بشکره هغه کې بس او اوس دې نو تر دې د مزه ده سره روان چې څنګه ده په فیل کو ها ها ته مسیږي او مطلب دا ده چې مشکلات او ستونزې دا تاسو مې ځکه کوم چې خلک بډې وي چې خلک خاندي نو زمونږ بم راشار وخت خلک شي نو راته وي او پیروډیز راته کوي او دغه راته کوي نو دی بم خوشاله وي دغه شان کې هغه خدا تاسو مې ځکه کوم یو شاعر د پورته ویراغ کور کې او تخزي وتوي چې خاوند وي تاسو سره سره ول هغه وته وي چې خزي مونږ ته چې مونږ شي روي نو خو سره کوي نو سره وا وا راته کوي نو جیب کې مې سره ځان سره وا وا وروړي کړي په کاري چې درکم قرآن غریز څنګه روان دی خپل خرچا خپل روزګار دا دغه دغه سره روان دی په خند پرسه شاعری چې بیا شاعری سره د نامې لپاره کې کنه خو د پیسې لپاره نشي کېدی ها او په هر حال اوس دی وخت چې دا چې کوم ډول کې داخلي دی خو ان شاء الله دین سره هم کوم را روان دی او موږ تر دې چې ګورنمنت هم گزاره کوي خلک هم را سره گزاره کوي بل هم دا سره ته چې گورنمنٹ دل سکے حکومت دل سکے سرکار دل سکے نو سرکار دا کی چی سرکار سرکاری مشاہری جوڑی کی باغی کی بیا خام خا لم جیبونو تا باقی را رسی او چی پور رازی تیوی نرازی دیو نرازی دائیکیڈ بیا دیاز نرازی خا صحیح تو بس داغی بانے تا چې زمو سونا مدن ده خا خا مدن ده خو ده ما دین خاصه دی رضیات ده یو په دونه یو په سلور نه یو په شپږ نه یو په شل دین رضیات ده هغه څنګه ولې خرچي اسیم درانی خو ده خیر خو ځکه چې په 200 روپے کیلو ټماټر شنو ټماټر په سیسه نه لیکلي دا سیسه د دې په دار چې زه یو په چاسر لیټونه نشم کولای ټیم را سره نه کنه چې سالم را ده مونږ په چار راس اس کی ولا مو خیر ده دا غوږ نه راي کوم خلک پر گزاره کوي او زه چا خپل کوم نو ما سره د دې ټول راکار په دې جګړه چې یاست یو ټیل تر اسو دغه په کوم ځای امر باندې دا خلک چې دې په بار کو بس دې سمو یا پټی کوي کنه ها صحیح نو ته مطلب تاسو بار کوي او خبرې کو ما وی ټماټر باندې خو سړي لیکي ټماټر به نن سبا ډېر ګران دي یاره په ټماټر کوم څه دې کله او هغه سرندا نہیں
خامه خامو وته سترګې په لار یو لیکوم سمره کړه دي سمره سو کتاب دي سي حساب سره دي کنه بس سره په چنکونو کې په جګونو کې بس غشایری خې ده کتاب شکل خو میو تاسو یو روان دی و چې ور کړه سو کتابم دی او سي حساب سره دي ها موږ چې دین موږ په کیسه کې د کار مارم ټیک روان دي دا په خپل بنیادی لین ټیک مو زه کا زړه ته پاتې شو دا سوال لګیږي په معنی یې کتاب مې یادو مې کتابونه مسودی او بل کوم کتاب را روان دي کده دغه موږ ولیدونکو لیدونکو ته وایي سنجیده کتاب چاپ ته آی کی ما ولې نه تر دې وخت چې شاعري سنجیده را غونډولې شو هغه را غونډه کا او ګورنمنت چاپ ته کتاب چاپ داسې دی لکه یو ګاډی غشته لاغه د لسر زو روبو د مال لاړه ها نو س دا مال ګورنمنت چاپ کړو زو چې وای ګورنمنت او خوشو او نوی نه مخ کې ما دا چاپ کړې دې په سلو سپک د مستوي دې هغه دې د نا ویدو ها هغه کې ما لیکلې وی دې چاپ پاله او هغه کتاب چې دې نو هغه چې مارکیټ ته کلم رسیدلې دې نو هغه تاسو ته هارد ټیک کوي خو هارد ټیک خو دې خو دې نشته هغه څنګه یو چې تو دو کې ګوړو پر وی خرڅ کوي موږ ته نه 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 دا هارد کیک وته سو کوي دا تا ای تاسو وته هارد کیک وای تاسو باندې ګل کې وای انګلند کې وی لګي کی تر ته په دا هارد کیک تصور نشته تر ته کوم یخ کیک نو خو یخ تو دو پیکولو پتہ نہیں لگی چکا جوڑ چاہے ہائیکو سے کرم کو گوڑ چیو ہائیکو دن اور جاپان سے کرو کو آگے تذر آتلم جاپان سے کرو مکو جاپان ہائیکو دغه تر اتلمه او مونږه هایکو باندې مونږه څه کوي چې مونږ سره ملک هایکو چې کم دې ته کار کوي را سره نه هیڅ سهار او نه هیڅ سهار زموږ کلیګ دې مونږ همکار دا دلته کې نو او ملک هایکو دا جی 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 بالکل لکه ډیر شستا غمونه ز تر کم نه پسند وړم او بس یاره بس ته پس لدینه به پسند وړم ها او نو او غمونه دور شي خرونه مې کوي او ستا په ځان نه دومره پریشان کم چرو ته نو ټو پس یو کور د ټماټر وړم نه نه دا ځل به وای چې ستا غمونه څنګه دا څنګه انتظار پورا کم سړی د لاس شي زما دا واده نه کیږي نو هغه شي زما ګوره سکه د مور میړ کیږي دا شي هیڅ به اوس که ما پیروډی شروع کړم خو مسله دا وا چې عام عام طور باندې سور شعر وی نو هغه کې دو مصری وی دو لایلا ها ها دا په خپل کې ټپا د جانا نه لاړې اسماني شو اسمان چې مکه له راځي قیامت به وینا ها دو مصری وی په دې دې دوه لیلونو کې ما خپل ټول مضمون نشو دی نو ما سوچو چې یار دا په لاس راشي چې زه پاره کې بس په ول ټو کې خپل ټول خبره کولای شم ها چې د تاسو امریکا کې سټوډیو میا کما نه ای سهار میا د کما د تخمل ځان میا کما کم لپټاپ پروت دا پکې یا کما کنه ها دې د پاره زه ګرځې ته ما خپل کو بس ټا ویلا ای کې په سلور بند ها نو ما زمما غم نه واه نو بیا جره پات یو سیل کو کو څنګه چې دلته ټاپه دا یا په پنجاب کې بایې دا ها نو دا په جاپان کې یو سیل پوینټ به هاي کوی ها دیا نو آ هاي کو چې دې نو هغه د دویش کو دا چې دویش هاي کو وي په یو بد نظم بدارین نو شو ها نو ما دا سکار
دي نه اظهار دي او اظهار سي دي دا سيزو کو چې سنجيده هايكو يرا واسطه هغه تر تا نو اكسبتبل نه خلق په رقم متنازع دي جوړه شو دا متنازع سين کو دا ها کوم چې سنجيده وا سنجيده وا هغه کې خلق ویل چې په پښتو کې غزل موجود دي نظم موجود دي او نثر په کې لیکل شي ټپه په کې شته دي نو دي کې دا یو ګرمل کې سنت ضرورت دي نو ما دا سکارو زما دا سین تدریس دی ضرورت او شاعران مخالف ما دا د دې د هایکو کې تباز مې په او هغه ما عوام ته نشر کول شروع کړ شاعرانو په دې عوام ته لاړه ما حالو کې ما رسنه ویل شروع کړ نو عوام زما په طرف ها چې عوام زما په طرف شي نو بیا هغه شاعران چې کوم د دې مخالفت کول او هغه بیا هایکو لیکل شروع کړ ها صحیح نو اوس د سره اړه خبره چې تاسو د دې وختي هارد کې کوم مثال ورکو نو موږ به تاسو مثال درکو سره خبره چې تاسو په سیم پیج دي کې نو یو سره شهران په یو مخ دي سره جی تاسو خو ویلو نمونه سره هم کینې کنه ویلو نمونه دوی کې شهران بیگام چې تاسو مارنګ کو نه باسي نو سبزه سیم به سره تاسو یو ځای وي پروګرام کې وي دا غي نه پسې کم دینو بختیار خټک هم د سره سره ویل وی نمونه ویل وی شاعران نو هغه ته سوي دا شاعران او دیبان لیکوالان د تسوي تاسو سره چې ویني ملوشي سره دا هی خدا ته تاسورات ته چې هغه وی چې موږ پتا باندې خلک را غوند او خپل شاعري ورته نشر کوو کنه تاسو باندې خلک را غوند او خپل شاعري ورته باندې کوي او وړاندې کوي صحیح دا هغه خبره ده دا باسي سي مات جاس کوي جاس ها او بهر ملکونو ته جاز ذکر مو کنه بهر ملکونو ته پکې دي پروګرامونه لاله شانته او کنه ولې نه ډیر څه لاله هغه ما په دې ځل چې تلم ما ته راياس نو دوبه دې کنه ها سبا د دې جاز نه ډیر زیات کړي ته ما بس تاسې به ما ته دی هغه د سیمه مخکې مخکې کې دي پنی خراب یو دا و ها نو بس د ځان سره په زور بوتلم نو بیا چې تلم په پاس جاز کې نو ماما دې يخني شان تي رااله يره نه هه اول ستارت شو سينګ او اخر رن رن ته مخه مخ او اخر سپيد ور کو چې کوم ځای کې خلک جاز پرواز کوي او ځي کنه ما غږی کې جاز دې نو بریک راخ کو لګا دا بڑا ویره دا بس یو کور لري ناري بس سوچو کچھ یار دا څه چل شو بلکې زنه چې ټول په مسافر لا سي پریشان شال شو بیا جاز کی اعلان شو چې یاره دا جہاز میں پنی خرابی کی وجہ سے ہم واپس جا رہے ہیں اور نقصان پس پکی دو گھنٹے پکی انجینئران و کار کو اور ان کو خپو پہ جہاز کی خدا پنی خرابی تکی دیر خراب تکی دے کنا آو کانس خدا مکا انجینئران و آگا جہاز کی کو بیا پرواز کروان شو کلی بین پزار گندیو یہ لیو چې روان شو زه په لاره ډېر سخت خفه وم په هوا باندې بیا یو ایر هاسټس راله ما له تسلي نه راکول نو هغه کار ونه شو بله ایر هاسټس یې رولېږله داسې لکه قابله ولا هغې نه هغې راته ډېرې خبرې وکړې نو ما ورته لیکل ته ما ته ډېرې خبرې وکړې که نه نو ما له ما ته د دې جاز دا تاسو ته به دا دنده اندروني سخت ښکاري ما ته د دې بیروني حساب ښکاري او دا ما ته پته چې دې وخت کې په دشمن بل د پاسا پرواز کو مقام سکرین باندې کوي کنه ها نو ما دا غو میزایل یو غاس وینه ما ها زه تاسو په خپل باندې شم دی کې دي هغه اغلاړه په پس بل یو خزر علا هغه ما دې له تسمیرا کو ویل چې ګره سته ته منظور وینوا کی کدا موږ دا د سینه مرګ لیکل شي وي د جاز مزون په کمره باندې په بیډروم باندې په جاز راځو کنه دا سره نو بیا زله ټیک شو مخ بیا به هر حال یخت د لاس زنا سي لاړم پاسې د مو وستو تل م داسې لګ ما چې خپلم د ګنګاله کوم مخلص مې زم تک ځان ټیک کوم ها زه تل م مرو وستو کې لری فاصله وا هغه یار بس و یار هغه کې دې وګد مزل و اخیری لکه ته لاړم ها نه کې کې چې را واشتو نو هغه ایر هوستس هغه دروازې له داسې تاسو ورته کولري من خیر ما چې سکړه په دې دغه کوم دي چې ما له سوچ را خپل ته می او بوا چولې یو ځل په خپل غالو لپاره دې ځل مختلفه شوې چې موقع ته
خوښ را نه دارالو چې یره دا د واښتو خو د جهاز لکه کې دی کنه لکه پرې وته نو دا غسلخانه بلاندې وغورځېږي. نو دا هغه ځای نه زه را په منډه شوم، بیا په کې دغه مخې لرنه راتلو باسیم نه ښکارېدو، منډې وهم ستړې منډه وه ډېر زیاته، لاړم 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 اخر کې داغه نه مخکې لاړم، هغه راباندې اواز وکړو ولې کتي فراهم پشته زه سر کې. نو بیا خیر جاز پوس شو هلته په دوبی ایرپورټ باندې، نو بیا لاندې پوه شو کله چې لاندې پوه شي نو ډېر خوشحاله شي که نه. هاه دا ځمکې سچې با بالکل ځمکې دوره شي نو سړی وي ډېر ښه شو. نو بیا هلته اسیر منګل صاحب مونږ سره تللی وو، اسیر منګل صاحب ما سره روان و، ما ته یې ویلې ظفر صاحب وي دا په جاز کې هغه ټک ټک اورېده، ما ورته ویلې اوړې هغه ټک ټک بګې کېده ویلې ګورې هغه زما د سیټ لاندې کېده. خو دا به زه خپلو اوریدونکو لیدونکو ته وایم، پوهانو پوهان وایي چې په دنیا کې چې ټولو سیفیسټ یا محفوظ ترینه یا محفوظه سورلی ده نو هغه د جاز ده. مطلب دا ده چې ډېرې کمې حادثې کېږي چې کېږي نو بیا وي دوه درې بس یو ځای راغله که چې وجنګېږي، خو هغه حساب سره خو ډېرې کمې حادثې د جازونو کېږي. ظفر خان ظفر صاحب خبرې خو خو غواړو چې د نسو وورو څه به راته واوروئ دا وخت بیا راځو تاسو سره څو خبرې نورو کوي پروګرام وخت هم بالکل آلموسټ ځای ته سر ته رسېدلی دی، خو غواړو چې سنه وورو د خندا ډک د ټوکو ډک. زه به یو څو مخکې هایکو یا چې کوم مخکې ما ته راغلي نو لازم لږ په اسانه ویلی شم که نه. جی جی او چې کوم نو هغه زما ریهرسل نه نو ما زه بیا زر نه شم ویلی قلم پکې نه وي بدنه بل پروګرام کې که خیر وو. نو هغه کې ما دا خبره کوله چې په جاپاني سیل کې چې کوم هایکو وه نو په هغه کې درې لینونو په 1 2 3 کې خبره وه ستشته چې زما تیر ډېر دغه وو، خو هغې چې ما ته نن دغه وویلو نو دا زړه مې بیا داسې دغه دغه کور مالک ورته ویل موز پہ کوم دوباره دوباره نه ظفر خان اخبار پڑھا صحیح ظاهر چې کله په جذبه کې راشي نو خپل جانان ته ټول جهان لوګېږي، ده به ویدا جوړې ده ده د پلار. ستوري به در وړم ویلیسه ویشته د هغې ویل غر شي زموږ خره دی مړه کړه فرهاد ویل غر نه مې چې نه وویسته نو شیرینې ویل کفتې مې نه غلطه جوړې بیا د جومات ټیپ مات یو لوړ سړی ته کور نه خزي وي سنډا نه کوشه ټول کور نه ښکاری هغه ور خوري ز پیدا روانه ما ورته وی لور دی راګه کوي هغه ویل کوي نو سبا کې ما وی د زو ځان له بلاو ډیر ښه وایي ستا ما وی ستا هغه خوب نه راځي نو هغه ویل خوب بدل راځي ګټ شي د تاسو تلک کټ مړي ټول شو شا ګوره په سر جوړه دا چاچی سر باندې وخت نه ویرو دا ته به جوړ دې پاړو تو یو
ډیر ښه یا. وای بڑا کھیٹا فارسی وای تر شملو پسی بین دوڑا پڑا کھیر دی میرو شانی ویل چی بھی پوری فارسی یې شروع کړه. ډیر ښه خلکو ډیر. خاندل ما پچارا ترو شانی په وخت کې ویل تا پورې شاته چاله کای تړلې ډیر ښه ظفر خان ظفر صاحب ډیر مننه د دغې هایکوز نه. وخت پروګرام بالکل سر ته رسیدلې. غواړو چې ډېرې خبرې هم درسره کړې وي, ډېرې کیسې هم درنه اورېدلې وي, خو په تلو تلو کې زه ستاسو هغه مینه وال د ډیوې اورېدونکو لیدونکو چې هغې ته د خپل ژوند په اړه ووایي. ظفر خان ظفر چېرته وزېږېد او دغه شانتې سورونه خویندې دې دې کې ستاسو مینه وال ډېره زیاته دلچسپي لري. که دا ورته ویل غواړم مننه به بل بیا به ته اجازه درکړم. نو زه خو د پېښور سره یو 15 کیلومتر کې خزانه ورته وایي ځای کې اوسېږم. جی مشهور دی خزانه شوګر مل باندې. یس بالکل. ها او زما د خیر سره ما سره اترونه دي په ماشاء الله. ها او سلور مې خویندې دي په خپلو خلکو بل اقبال بجتا کړو که نه. ها په خپلو خلکو به درځن ناړوله کرکټ هغه یو ډرامه کې هغه مې کنه هغه حاکم وي هغه راته را یاد شو چې وی کرکټ ټیم به برابر وم. هغه اسماعیل شاهد صاحب په کې علمزی مجاهد دغه رول نه کیسه سټیج پروګرام تاسو خبرې پور راته هغه را یاد شو. ها نو ما ویلې زه هم داسې درځن برابر وم خو بس لا وخت اجازه نه را کړې. انه سلور بال بچ مې دي دوه مې زامن دي دوه مې لورې دي. ها ماشاءالله صحیح. او هغه یو باندې ما اوس یو سیزن جوړ شروع کړی دی یار. درې نیم درې کاله پیو لګېده او ات نیم لکه روپۍ پیو لګېدې په یو سانګ دی لاره پرې دی لاره که نه. نو د روډ رش باندې ما جوړ کړی دی. نو د دې ګورمنټ هم را سره تعاون پیل کړي او داسې نور ته لګم. نو اوس د هغې رونمایي په کوو. نو هغې ما هغه یو زوی راوستی دی ناوخته پاڅېدلی دی او دغه به ښیو دغه به هم ورته ښیو لیدونکو لیدونکو ته. ظفر خان ظفر صاحب تاسو ډېره مننه کوم. یو جهان مننه. پروګرام وخت بالکل سرته سي نور وخت اجازت نه راکوي. په نورو پروګرامونو کې نورې خبرې ترې به هم کوو. او استاد دې دم استاد ډېره په تکلیف مې تکلیف باندې مې تکلیف مې کړی انټرنیټ سره کنکشن سکایپ جوړول نه هغې لپاره درنه بښنه غواړم. یو جهان مننه. وشاله سجی بس زما دي ته وای چې زما مینوال یوټیوب ته راشي ظفر خان ظفر افیشل ته. صحیح ده. ستاسو ویډیوګانو کتو لپاره ظفر خان ظفر افیشل ته تاسو هغه په دغه باندې کتی شي قدر من او ډیر مننه کوم ستاسو ظفر خان ظفر سے خوشاله اوسه. یو جهان مننه. ډیر مننه. کله مو لیدونکو هم دا وعده نه زیږي وستوري خبرونه تاسو پکې ظفر خان ظفر صاحب خبرې هایکوس داغه د خندا ډکې خبرې تاسو ورې. ډېر کم خلک دی په دنیا کې چې خلک خاندي. ظفر خان ظفر په هغه خلکو کې راځي چې هغه د خلکو په شونډو د خلکو په مخونو باندې خندا مسکا راولي. او داسې خلکو چې موږ څومره ستاینه وکړو نو هغه کمه ده. دوی چې څومره موږ ونازو نو هغه کمه ده. ظفر خان ظفر موږ یو ځل بیا مننه کوو چې موږ ته وخت راکړ سره خبرې اترې وکړې. ډېره مننه کوو. زه وکیل خان به تاسو نه اخلم اجازه چې چېرته هم تاسو یې نو خوشحاله اوسئ بریالي اوسئ او د لوی الله په امان.